الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد دې په خبر را رسیدلی و چې نبی صلی الله علیه وسلم منځ کولو د منځنه وروسته د ژړغونې حالات کې وو. ام سلمې ته پوښتنه وکړه چې یا رسول الله دا ولې وي؟ زما د بچی حسین چې دا زما امت په کومه خاوره باندې وژني د هغه وینو لتوالی د دې خاورې سره جبریل علیه الصلات والسلام مالا راوړو. ومی سلمہ فخبلہ فرمائی جو مایو خوب ولیدو پا دی خوب کی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ملدو او تر گرجدو دی رنگ کی تغیر مراغلو تو اس میں تے ہوگی شیعہ رسول اللہ داولی پیتا خبرہ نئی بیگا یا دیو رزمان دی دو حسین داوینی مارا پاکولی تر اس میں لپاکی نکڑی کرے چھے تحقیق بے شوی دے پا کم اشپا چھے دی خوب لیدلی دے پا مقب باندے حسین رضی اللہ پا معلوم وقت کی شہید شوی دے رضی اللہ تعالی عنہ. مرګرو جګړه وکړه او بیا کسان شهیدان شو، یا یو سل سلویخ او یا دو سو سلویخ. تر ما ابن عدی په نامه باندې وسړی و هغه ورته راغی وویل یا حسین زبرې په یو طرف باندې اوباسم د خپل قوم نه به یو تکړه 15,000 ځوانان درکم د دې خلکو سره مقاومت وکړه او دا به وتښتي. هغه وویل چې زما ملګري په دې میدان کې شهیدان کیږي او زه دې اوسم دا خو زما عقل نه مني. څنګه چې هغه شهیدان شو زه غواړم چې په دې میدان او د ډګر کې شهید شم د تېښتې والا زنه یې مونه د پنۍ والا درد شهامت و غیرت. دا خبر مو ذکر کړه شکر د بادشاہانو په دې بادشاہي کې سړی ګوتی وال شروع کینو ایس دوی به مخالفت کی اگر کې سړی ډیر اوچت شان والا ولی نه او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هغه د ټورو انبیو امام هغه د مر نور سره چا سره کومک نشي کولی، علی رضی الله عنه نشي کولی، حسین د خپل ځان سره نشي کولی. نو کوم انسانان چې دا وایي یا رسول الله مدد، یا علی مدد، او یا حسین مدد، یا بل چا لی دی د قرآن نه معلومیږي چې دا سړی مشرک دی او د کفر په دروازه باندې وردننه شو. په دې طرف باندې ورغی د مسلمان سادګي مو ذکر کړه چې ده پسې بار بار خطونه ډلېږلی شي او هیڅ ده پسې ورغی وروسته یې نه کاته او دا مو وویلی چې د محرم د ورځې د روژې فضیلت هغه د حسین د شهادت د وجې نه دی بلکې د هغه د رسول الله د امر د وجې نه. ټوله مسله مخکې بیان شوه. عبید الله ابن زید چې کړه دا وژلې و نو سره به ورولې و یزید دا مقصد پکې دا و چې زما درجه لګو چې قلګو یې دا پلاني منصب ولا دی. یزید بری باندې څخه پښو خیریه مرده وکړه. سلم ابن زید دی ویل چې دا ورور نه دی دا منصب والا او کوفه کې تکړه تکړه ځوانان وګورو چې د جهاد له بوزه. عبید الله ابن زید په دې باندې ډېر خپه شو دی فوجیان ویل چې لکه ستاسو تربیت ما کړې دی ولې زما د خونه په بل طرف باندې ځای وي وجه دا چې د محمد رسول الله بچی ته په مونږ باندې وژني منځو چرته جهاد وکدامونه به تر ده. عبد الله بن زبیر د خلکو له تقریر شروع کې شګور دوی د حسین او وجلو حالن کې د رسول الله بچیری امانتدار سړیو تو واده پابند مونږ نه دی قضا شوی تي. ابن عمر شوم دا ویلو چې دوی شهید کی هغه شابه نه راتو کې چې مچ د وینې په باره کې تپوست دی او بعض خلک مونږ دی وړو خبرو په سنخيتي او غټ پری دی وړ دا منه مستحبات یو عقیدوي خبره ده عملی خبره ده چې کوم رسول الله دغه ترغیب ورکړي دغه به کول وکړ دي. تقریبا چې کله دغه خطبه به شروع کړه ډیر سختي ومه کړل په دې خطبه کې ملګرو ورته ته څنګه امیر شوي دغه نه ورسته به دغه د پیدایش تذکرہ موږ ذکر کړي و د عبد الله ابن زبیر چې شل میشتې د هجرت نه ورسته پیدا شو او رسول الله لرا وړل شو په غی کې کینه ولو دعای مرته او غختله تحنیک دی مو کې په نبی صلی الله علیه وسلم باندې میته جم کړي رسول ما شومان یو بګه داو اور ریس اخلاق لره شاسوار سړیو بہادر سړیو مستقل مزاج سړیو عابد سړیو فرکو کې بدر سبا پورو د سجده کې بدر سبا پورو یو رکعت کې بدر سبا پورو ولاړو دمر اوچت انسان او د نبی صلی الله علیه وسلم غوینه مسکل وجه ورته ویلو دا په وجه کې او غرزو دا غو محبینو کې موږ دا وره اوسته او رسول الله ورته ویلی و ویته په قوم سره مخالفت لري او د خلک بس سره مخالفت ساتي اما غو چې ټول عمر په سنگرونو کې تیر شو درې پورې شهید هم شو د باز انسان د څه پیدا یې موږ الله وکي قسطنطینی له دې چې د قیادت نه دلاړو چې ال لري خطرناک کافر و موجه رسول الله ورته ویلي دي چې دا ټول الله به خلی دي د مؤمنان چې کوم دې چې په قیادت کې لاړ دي هل تم لاړو عجیب عجیب کار نه مې کړی دي تر دې پوری اهل علم دا خبره ده په باره کې ذکر کوي چې دا د اق صحابه کرامو نه دي چې دا غنه ډیر روایت نقل دي. مسلم ابن عقبه اراده وکړه چې موږ مدینه منوره باندې حمله وکړو
دل تر مدینه باشندگان عبدالله ابن حنزله عبدالله ابن متی وی لیک من بنی امیو بنی برید کو نو اسنش ده عراق کو ویران شو من گډ وړنی کی دوستر بجور جړیو یو سیلا ربرو بس بنو امیو د مروان در وی لیش ګور پدی مدینه منوره باندې ومن چې عمله کوله تاسو به خبر خانه علی وش ډیره خدا وی دی جنه بتا شو زم واد القران لجلاله مسلم ابن عقبه اغه دول سره کسان ورسید چې په مدینه منوره باندې د حمله اراده و نه وی ویلې چې لکه په کوم طرف باندې موږ د مدینه ورشو مو خو لوزونه کړی دي اصرار وکي وی زم یو بچی عبد الملک ابن مروان چې اغه د سعید بن المسیب د ابو هرره شه زم دی دغه سره په درس کې ناشې دغه نه د پوسټ یو کا خو نتیجه دا معلوم شو چې د حری په خور باندې له سخت جګړه وشو بده کی ولی مقرر کی عقبه ابن مسلم مسلم ابن عقبه اغه لاړو دی مکه په طرف باندې روان شو ابوا یا حرشا علاقه کې دا غبه مرګ راتل او حسین ابن نمیر تشکیل اول او سخت جنگ په غیزه کې کېدل تر دې پورې شي د یزید په باره کې تاسو اواز یې ولګې دې شیخ خو په مصر کې حوران علاقه د انت وفات شو د عرق النساء تکلیف د وجنا او د شه دعایم کړه وش رب العالمین کوم شي لازمه اراده نشته او کوم ما غوښته اند زما وسره مين نشه په غبه باندې ګوره ته مامور انیشه یزید درې حسین په شهادت باندې ډیر انتهی جات خپه شو دا لم افکړې دي عبد الرحمن زبیر غر له وخت دا خبر وکړ چې اخل غوتا شو د چاره پر جنگي یا شړې خلاړو حسین بن عمر ورته وی سید وی او ویراز از موږ سره بیعت وکړو چې لاس کا څنګه کینې ست از موږ مشر شوي او ته بهترین شړې خوشام لازم موږ سره لاړ شوی نه خپل استاد بوله کوم نه دلته مدینه منوره کې بعض خلکو سرونه به راځي کړي او خوشاله حالت ولې د بیرته کته شو به د ابن زید ملاړو د مشله او مروان د ملاړو د قشن دا ټول قواوی ال تلاړي یزید خپل بچی معاویه ابن یزید هغه امیر مقرر کې سلوی خور ځای نه جوړو نتیجه درو ود چې هغه وفات شو درې میاشتې دوه میاشتې شو خدای حکومت مونږ ویلې ملګر ورته چې امیر انتخاب کسان لوي د عمر غونې سړې شته نه د هغه کسی شورا غونې نو بس د ترخیز هغه دنیا نه شمړي تاسو له بریده ما بچی څه کوي تاسو به وکي هغه ځان له دوه حکم امیر مقرر کې دغه نور سه به مروان دی عبد الملک دې کسان ورته انتخاب کړو دلته عبد الله بن زبیر دی عبد الله بن زبیر باندې کې راځي چد ډېر فصیح او بلیغ شړیو عربي باندې ډېر سخت پویدو لغت باندې تر دې پورې د سل غلامانو د مختلفو قومونو مختلفو زبانونو سره تعلق ساتو د سل غلامانو سره د خبره باندې پویدو څومره عجیب حتی اهل علم دا ذکر کوي چې کړه د دنیا په اوکار کې لګي او دومره ډوري او مزیدار کار به کوو چې خلکو باندې نقشه ولید د او کار به ولیدو نبی به د شې ویل چې ابن عمر عبد الله ابن زبیر لکه چې صرف او صرف هم د دنیا کارونه کې مهارت لري دین سره تعلق نشته او چې کله به د دین کار لوړان نشو پاغه کې به دومره مهارت باندې دا کار کول او غفیل به کول خلکو به ویل چې د صرف هم د دین یاد دی او بل شي نه دی د نبی صلی الله علیه وسلم ملګری عجیب ملګری زکه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس باندې تربیه شوی روزل شوی کسان دي نو هغه د انسانانو وجه سم ټول صفاتونه به کې کمال موجود او انسانیت سره کوم لازم هر مسله به کې و نسب له حسره هم دا سړی ډیر اوچت دی زکه یو طرف باندې زبیر چې هغه محمد رسول الله ترور زوی دی صفیا چې هغه رسول الله ترور ده او بل طرف باندې ابو بکر اغه نیکه دی اسماء د مور ده اق اسماء چې سل کلو لړ شي درې ده دغه نه دماغ خراب شي نه شر دغه کندم شي ویری دومره چې بسنه ده درې به هجری شپږ به هجری کې د وفات شوی تقریبا درې به هجری کې شپږ پنځو سه حدیث ته ټول نقل اصلم مضبوط دی ابن زبیر ډیر یو کلک شړی یزی چې کله امیر وندل ته بغاوتونو شروع و د سره په مکه مکرمه کې صرف یو کسانو بیعت وکړي 2000 کسانو په دې مناسبه چې تز منګه لک جنگي مشري عام امیر المؤمنین نه کله چې ټول مسلمانانو څوک انتخاب کوي اقص منګه امیر المؤمنین دی کته یې قبل له قبل له په کدا او شو یزید پر ایمنس کې مرش د کرکیسا علاقه یو مشر زوفر په نامه باندې اغم د سره بیعت شروع کړي حمص علاقه کې نعمان ابن بشیر او اغم مسلمین شروع کړو اغم بیعتونه در لپاره خاصه مصر کې عبدالرحمن ابن جهدی جهدی اغم سره بیعتونه شروع کړل خلو ټول د عبد الله ابن زبیر خو الله راځه کوم ته قامیر وټاکل شو راځي د دین د خلافت نه ډل ډل داخلي کی ال تو بيد الله ابن زیاد املاړو شامل مروان دم لاړو عبد الملک دم لاړو دا څومره شفا اطراف خلک شو دا ټول اغه تر باندې لاړو بصره باندې د حکومت چراغ والی ورته مقرر کړ حارث د حارث نه ورسه به خپل رور وټا ورته وټا کولو مصعب ابن زبیر کوفه باندې به امیر شو مدینه منوره باندې شو کې عبد الله ابن یزید په نامه باندې امیر او اغلی ته په مدینه منوره باندې وشيګه یو بلاک مکی والا شو یو بلاک دمشقین شو شامل هغه تر باندې لوی قومندانان راغلي دي
عبیدالله ابن زیاد آل تلار دے مروان اغیز لار دے خالد ابن یزید چاگد یزید بچے دے غم اغیزہ کی اسی کی دا طول ناسو سوک امیر شی سوک امیر شی تقریبا چھ بدی کے سلوی خورا چھ دو دا مذاکرات وکڑا خو ایسو قربان قادر دون چھو چھو سڑی انتخاب بدی کے جنجال لاتلو حتی را فلسطین بچے چراغ مالک ابن حسان اغد چھ اویلی ویدہ خالد ابن یزید دے امیر شی کم چھ دے یزید بچے دے زکر دا پلار نجدی ولی احد ہم دا مقرر کئی عبیدالله ابن زید دیر جنگی سڑے واغا پا تکتک بانی پویدو آغا دیشی ویلی ویدہ کشتر بچے رو کشتر علک دے دیشی امانت لو مشتری لو خلافت لرشی و مضبوط سڑے پکار دے دا مروان بگوٹا کو یو خدا علم دے او بل مدینہ مروارا بانی دو کار دو حکو دو کارتے ولیتون کڑی دنو دا دیر ششی سڑیم دے خیر دیشی بہو کو چکل بیدہ وفات شو دا غن بروس خالد ابن یزید شو چاکل وفات شو بیب سعید ابن العاش بی پیسلا پامدے شو جب پامدے شو جب بلکل سیدہ مروان وٹا کو دو دا حکومت دا سی روان و روان و روان و پا دی منز که و پی خوش واغدا چی دا پا که او جلشو پی واجب طریقہ تاریخ والا دا خبر دیکلی دا من پا مروان بارا که دا عقید نسا دو زکا غیو بہترین سڑے دی امام بخار رحمت اللہ علیہ تی پا قبل صحیح که دیر نقل کردے دی او دا صحابہ اکرام سر دیر انڈی والی و ملگر تو بی ساتلو او تردی پوری جی صحابہ و بکم مشورہ دین پا بارا که ورک راغی من اللہ وسط خو تاریخ دشی لیکی ویدل تا خالد ابن یزید چی اغد یزید بچے ری دی مروان دشی اویلی زبدہ سی اسباب دا قتل برابر کم چی دا او جلیش ترسو پوری دا حکمت تا منصب زما دی بچیل سعید ابن العاص لپاتش سویب خوب ری دا اغل بپاتش نو خالد ابن یزید پدی سیاست مانی دا پوش اغل آر امور لیویل امینیلا امینش و دا دی یزید کزوا او پدی وقت کی دا مروان سر نکا کردوا ویویلی وی امور تا خبر نی بینا وی دی مروان خوز ما دا وجل پروگرام بندو بس برابر کرده چی دا منگو وجنو ترسو پوری سعید ابن العاص دا خبر پاتشی وی خا بس وی تتی بیغم اوسا خالد ابن یزید آغیم خاطر جمع کی دل تی بندو بس برابر که چی دا مروان پا دی کور کی تقریبا سلور وینزی وی سلور دولی ایویلی وی دا اشنا دا ورز دفتر کی چکر دا شپیر اگر دا ودک کدو پا حالات که شنو سوک ورطا با دیلا سنو کینی سوک ورطا پا خوبانی کینی ساور بانی بنده که بدی طریقه بانی دا اوشنی سلور کسان و زنانه دیو بکیس ماکیس هم فتنی پیدا کی پامدق طریقه بانی مروان آغا وفات که او شهیدی کی مرش کچیر تا دی کجی پی ظلم کردی نو بیدا مظلوم دیو کچیر تا واقعی خبر بلا کم تینو بی رب العالمین لما سلب ریدا او مروان چلی دوم رو چت عالم دی چه امامنا و سیدنا امیر المؤمنین فی الحدیث چه دا اغا کتاب دا قرآن کریم نو رسل مسلمانانو پنیز بانی دویم کتاب دی الجامع الصحیح لی امام البخاری رحمه الله اغا تیر دیر روایت نقل کردی دی حتی تر دی پوری دا صحابو مشوری لبی دوم رو وکی خودو زید ابن ثابت چه دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو بل تکرم الگری لی دی مروان بجی کل منس کولو پا دی مانزی که ماخام که بیوالو والو صورتو نوی لی لکر از مگ دی مامانو شاک سر وس عادت القارعہ دیو والعادیات دیو سوری اخلاص دیو سوری فلق دیو سوری ناس دی دا دا مروان سنت دی گورا دا امامان بچی رگام پویدی چی کل مانزی لمخلی چی سار که اگدو وی دی وقت که دا وی زیر امن ثابت ورطو بیلی دا تا سمم ماملی شروع کردی بیو ولی وی نبی کریم علیہ السلام بچی کل دا ماخام پا مانزی بانی ودری دونو احیانا کل کل بی سوری اعراف ویلی کل بی سوری دخان ویلی کل بی سوری مرسلات ویلی کل به سوره تور ویلی او تاسو دا واړو واړو سورتونه شروع کړی دی په دې باندې ځان خلاصوي راځي چې په سنت د پیغمبر علیه الصلوات والسلام باندې عمل وکړو مروان ورته ویل بیر راځي ولایم پس تاسو تر کوزم دا منو هغه بنو به کل سوره اعراف کې ویل او کل سوره مرسلات به ویل کل سوره تور به ویل کل سوره دخان دوم راځي به انسان یو ورځ په منځ باندې ولاړو په داخله جمعه کې سوتره مخې خو درې و د دې اهتمام وکړ دې سوتره ډیره مهمه خبره ده ان شاء الله بلوغ المرام کې به دغه حصې ذکر شي چې کوم سړی بغیر د سوتره نه منځو کې دا کیږي او کنه کیږي پدې کې د اهل ظواهر ځان له اقوال دي د جمهور علماو به ځان لدی اهتمام شرط ډیر کړي حتی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک موږ دی ویلی و فتح د مکه شکل نه نوته امام بخاری رحم الله فرمایي چې په داخل کې عمد سوتری غم ده کړي لري ال تما غستنه مخله ور کړي و وی دې چې کی ابو سعید خدری چې دی هغه منزله ودری دو یو سړی تیر دو بل تر باندې لار بند ور د مخله ور درس بلاک و درو هغه بهم کشکاو به ورته لاس نشم مخله ونیو په یو طریقه باندې کوشش دا وکړي چې د خپل تیر شما چې د شي بده بوکس باندې و شړې ډیر وړاندې و غورځول چې وې غورځو خیر درد من لړ عارضه وکړله مروان لوی له زست خپل مودې شړې مزو والم پولیس په سره ابو سعید خدری بوت له ورته ویل چې تاسو پنګيره شړې مشر شړې تاسو څنګه را کشران وایو به دومره سخت زدن هغه ورته ویلې وې تاسو مانه پښتنه وکا چې دا تاول والده وی ولی وې زه په منځ باندې ولاړ ما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو مخ له سړی تیری یا ولی بلاک وکي بلاک نه کیدونه ایسته به وو وای ما دې وژنه دا وای مروان چې کله دا حدیث واورې دو ایت سیم دلونه ویلې د نبی صلی الله علیه وسلم د حدیثه متاثر شو
یو خدا مونږ ته شو چې نبی صلی الله علیه وسلم شخصیت بالکل مونږ پرې لیکي نشته الله رب العزت دین کی بس په حدیث باندې وسړی عمل کی د دشمن په نظر باندې ورته ګورو بل طرف باندې وسړی تاغوتی داغه بچي يهودي نصراني هندو سکھ نسولاړه بلری غاړه بم ورکی خندا بم سره کی فراق اسکا بم کی پک چیرته د محمد صلی الله علیه وسلم په سنت باندې چې عمل وکي بالکل ته دا ګومان کې جسمن خاندان دوه شلې دی د خاندان مونږ وشلې دی دا مینس مونږ دروغ جن مینه د چې محمد صلی الله علیه وسلم سره زمونږ را تاثر اورنګ خسر بکارې دی قران او سنت نو دا پم دی بونیت مونږ الله را لګلې دی مروان چې کله دا حدیث واورې دنو غلې کینې سوې سیمونه ویلې بس درې ویزه یو ورځ مروان خطبه ورکوله خطبه چې ورکوله په دې وخت کې ابو سعید خدری د بار نه راغی ایسه به دوه رکعاته منځ باندې ودرېد کله سره چې د بار نه راشي او دلته کې امام په خطبه باندې دا بکینی نه دوه رکعاته موږ بکې خو په داخله د جمعه کې کوراغه بنو ودرېږي زموږ د بعض خلک په دې حدیث باندې پوه نشي چې کله امام ودرېږي په دې وخت کې دا په جمعه کې مخ کې ناشي دوه رکعاته منځ باندې ودرېږي ودا سنت طریقه را سنت طریقه را خو لیکن د بار راتلونکي لپاره د مروان پولیسو کې نه وو ورته وی چې آشنا کینه وینا زمونږ کوم بده کې شور شغب شو مروان ورته ویل چې کینه وې ما د نبی صلی الله علیه وسلم اوریدل دي چې کله فتاش کې وسړی بار راشي او امام په خطبه باندې دلته لګین در خپل دوره کاته وکي ما په دې بنه باندې دوره کاته وکړه بس مروان خلکو لوري پری دی داسړي د سر نور کارتا شو ملري ابو سعید خدری سره ورځ روان لاس پلاس باندې تلو دو اختر منځله چې ګوري الته په ادګا کې منبر دی ابو سعید خدری ورته وی چې آشنا دا تاسو څه کوي پیغمبر علیه السلام چیرته ادګا له منبر راوړي چې تاسو منبر باندې ودرېږئ لیکن په دې وخت کې دا تقریر وختو وی ویل ودا خد الله علیه وسلم شروع کړه نبی صلی الله علیه وسلم اول مونږ کړه ورسې به خطبه ویل تا بالعکس کارو کې وغستا خبر اوس پاتې شي وی دي ودا ولی ودا خل به موږ ورسې کینې نه تقریر لا مونږ وشي کو خطبه لڅو کینې سو کینې سو نه دا استحباب مسله کې باز علماء ولي کړي دا موږ د مجبوریت په اساس باندې دا خطبه را مخه کړي دا ابو سعید خدری ورته ویل وزمار فزت الله باندې قسم شي دا کم شي ماته سره راوړي دا ډیر به تر دې په نسبت سره اغله شي دا کم شي تاسو حاصل لاش مروان دومره احتیاطی سړی دومره اوچت انسان د صحابه کرامو اری خبره لبا مشه مشوره کیو څه مسله څنګه شي په کوم کیفیت باندې وشي هغه به څه ورته ویلی بس به دا منل په کدا او شوې دا چې کومه خیده وفات مسله کې راتلو ځکه خلکو دا پازاب کړو یې دا غینه مخ کې د خپل ځامن دوه غټه کل عبدالملک ابن مروان او عبدالعزیز چې د عمر رضی الله عنه د عمر ابن عبدالعزیز پلار دی وزمان نور څه به دي کې اول دا به شي خدانی بیره دا بلی دا وسیته شکل وکي د خپل فوج د فوجین شو هغه وسره دا ونه منو خاص کر دوه حق دي ودا تاسو څه خبره کوي ته چې مرشي به بل سړی موږ ګوره د مخینه موږ دا ټاکل ماکل نه کوي نام دا دي په دې کې د مروان فوج او هغه خو جنگي کمانډان دوه حق ابن قیس شغله معاویر زله هو د جنگ کمانډانو دومره سخت جګړه وشول چې زر کسان دا غستر بده وکړو په دې جګړه کې دا زر کسان شو خټول طرف شهیدان شو مړ شو څه په ګلاړو څه په دې کې بده مصیبت باندې واوخته او ال تشدید حمص علاقه کی نعمان ابن بشیر ام عبدالله ابن زبیر سره دی په مستر کې عبدالرحمن ابن جهادی مو سره دی جهادی په دې بل طرف باندې کر کیسه کې وسره زفر پناو باندې غمل ګره برا روان دی او راغه نو دې چې دا جګړه مو سره جګړه نور څه خلل عبدالله ابن زبیر په خالم راځي په دې عراق کې فتنه پیدا شو نبی صلی الله علیه وسلم دې د فتنو مرکزونه ویلي دا چې کله را پیدا شو هغه څنګه پیدا شو مختار ابن ابي عبيد الثقفي په نامه باندې وسړی وو او هغه یو دم आवाज او جنډه جګه کړه ویژه د حسین رضی الله انتقام عالم نبی صلی الله علیه وسلم د مبارک ویری وو وې دې ثقفو کې باندې ثقفو کې بدو کسان پیدا کیږي یو بسخ دروغجن او بل مبیر سخ قاتل وي دروغجن پکې چې دی هغه مختار ابن ابي عبيد الثقفي او کوم مبیر قاتل دی چې دی هغه حجاج بن یوسف دی زمو محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم علیه الف مراتن دا پیشنگوی کړی دا واقع بالکل صادقه شو دا د نبی صلی الله علیه و سلم تصدیق دی دا به پیدا شو ویزه محمد بن الحنفی علیه کلم چې حسین انتقام والا او غز مرور دی او زرا غلی بچا له وخت ربانی پوښ شل کده ولی دا څه مسئله شروع شوی د دسګیر کې وینو زندان کې واچ خود ځان له ملګری پیدا کړی و اول ملګری پیدا کول دی غن ورسه به اقدام زمو استاد مشتران هم دا خبره کوي چې کوم اجر کې ملګری نه کینه به مالته نه دا ډېر وکړو جامع خبره ده نبی صلی الله علیه وسلم اول ملګری پیدا کړ مدینه منوره کې مرکز برابر کې دیغه نور سه به دشمن له اختر ورغه او جګړه لړو زو میدان د جنگ کې اوس یو بل سره معلومه وو د ملګری ځان له پیدا کړی وو چې موږ بر حسین انتقام اخلو وغه مظلوم شي چې ویل زو محمد بن الحنفی را لګل زندان کې چې کله واچو په زندان باندې دا ټول ملګری وراله او د سره مخامخ مذاکرات وکړو ورو موږ د زندان ماتو په دې دیوالونو باندې موږ راخېجو د ویلې وې تاسو بسمه کرامت وشو غوړې د پاسې خلکو دا عادت د خپل زمانه د خلکو اعتماد جوړي او حالانګه د محمد رسول الله ملګری سویلې و لنخرج العباده من عباده العباد الى عباده رب العباد
منگ بندگان دا بندگانو دا بندگین اوباسو واسد رب العالمین دی بندگی لے پریدو احل حق اغا سی احل سنت والجماعت چاگئی قنی دا قرآن و سنت والا دی تاسو اگوری اغو با امیشم دا مسئلہ کئی چی خلق سنگ دا رب العالمین بطر ربانی وروانش دا احل حق دا علماء و علامان دا کدا پر طول دنے کی سمر اوچت علمان ولی نی سمر اوچت ادیبان ولی نی فصحاب بلغا ولی نی اچر تبند اغوی بطبیت کی دانی چی دا خلق ما بان اعتماد را جول کی زدارا کم تے مو زدارا کم تے زدارا کم تے تاسو دی خلقو تقریر نه وګوري دی خلقو درسونه وګوري سلیر جنټی فکم دا خپل توصیفات مونږ دارا کم قران وایو مونږ دارا کم تقریر نه کوو مونږ دا لیکن د حق پرستو خلقو علامه دا ده چې امیشا خو خلق د خلقو د غلامین اخلاصي واجد رب العالمین دی بندګی لري پری دی او رب العالمین مونږ تاسو به اهل حق او مو ګرا ولي د وی ویل تاسو به ما کرامت وګوري ا دی خور وسفیه بنت ابي عبيد الثقفي اغد عبد الله بن عمر خزوا ده عمر رضی الله انگور اغل خطر اولی گوش اشنا ز قید شی ما او کیری زما په بار کی ودی شل خطر ولی گا چه دی والی له مسله برابر شي اغه په دی وخت کی داخل چکر وکت نو متصل خط اغه امیر لرا ولی گونو دا غلاقی چې کم امیر او عبد الله بن عمر پیژندو چې دا ډیره بهترین سړی دی اوچت سړی دی بس فرمان صادر کې ودار زندان نه دی وېستری شي چې وېستری شي یو تم دی خلکو بزونه کې نورم په د باندې اعتماد پیدا شو چې دا خو قیدیو زولنې وات کړي و دا په خپل کې پرتی وی او دوی ویل زب سبات بدر و زیورس خلاصی گما دا ولا د کرامت والا دی او کرامت دوی دشی وی چې د الله حق مخلوق لور کوي نه شیخ عبد القادر جیلانی فرمایي ودا زما کرامت نه بلکې بیزتی ده کرامت د عزت دی چې الله دې خلق لور کړي د خو اولیاء الله پیژندل پکاره دي دا کوم انسانان دي الذين امنوا وكانوا يتقون عقیده د توحید عمل د محمد رسول الله د سنت برابر د الله د پر اورانی او د الله پر جوړی د خپل جبه د الله په ذکر باندې عبادت ساتي رب العالمین له ځان ورنږدې کوي د فتنو رجن لړکیږي سابقین ال الخير د الله په دین باندې خپګیږي لکه سمرین د پلانګانو غوندې عمل پټ کوي نو دلته ویلې وي موږ د کوفی د حکومت په خلاف باندې بغاوت کوو وزو صاحب خو پرېدا وی موږ چې دغه مخه بغاوت کوو سعد ابن ابي سعد په نامه باندې سړې واغې تاسو عجیب خلک دي چې مختار ابن ابي عبيده الثقفي راغلي د جزم مشرم تاسو زم بغاوت کوو تاسو بغاوت کوو چې وزي دي زنه لخر کشی کو پلان کو واغه کو تاسو ګورئ چې دا سړی رښتیا معلوم دی که معلوم نه دی بل موږ راغلی نسب یې لک معلوم کای محمد رسول الله فرمای وی د قیامت نجدی به شیطان د انسان په شکل باندې راشي ځکه به تقریر وکړي خلک به هیڅ ګډوډ شي به چې پښتنه وکړي چې په قواره باندې پیژنم خو هم نسب مال معلوم نه دی ډیر انسانان شي هغه بالکل نسب معلوم نه یو ځا علی قیل راشي خلک به ځما درا جمع کوي د اهل حق به شي لګي چې دا دار کم تر دا دار کم ته محمد رسول الله موږ تاسو له ویلي چې اول ګوري دي خلکو لګنه سبب معلوم کوي دا درس له شان کوي دا مونږ له چابه کوي چې لکه دا څوک دي دا د کم زنه راغلي دي چې دا په موږ باندې لګي دا خبرې کوي چې دا مسله دا دغه مسله دا هر چابه کې دلم پکاره دي ځکه دین د اسلام کې تحقیق دي محمد بن الحنفي له ویلي چې دا سره تر لګل دي غبي او دا خلکو په نور اعتماد برابر شو لکه دا خورشته دي چې هغه لګل دي نو پدې ځکه کې دا مسله شکل ته شروع کړه ایستا عبد الله بن زبیر پښه شړې راولېګ وی دته وال پکار وی څوک پښه راولېګ به وی ویل چې مصعب بن زبیر پښه راولېګ جنگ شکل شروع شو شروع دومره سخت جنگ وکی نو عبد الله بن زید په طرف باندې د کسان لاړ ا دې مختار ابن ابي عبيد الثقفي خراسان د لقیمونی ولی موصل خار کې هغه والی و جنگ شکل شروع کین د جنگ کومندان ابراهیم النخي الاشتر شیخ الاسلام ابن کثیر په البدايه والنهايه کې لیکي تعرض شروع شنو هغه او جلو عبد الله ابن زياد چې هغه کله او جلو نو ویلي چې لکه دلته مې وسړې او جلو دا غره د عنبر بيزي مشکو دی عبد الله ابن زياد مخکې د جنگ نه چرته ځان په دې عنبر باندې سم لړلې و چې زما کرامت دی خلکو له ثابت شو زما حقانيت وې څوک درځي چې وی ګوري شو ګوري عبد الله ابن زياد دی عقد حسین قاتل ودا د جمعات کې ورحبه پراخه غونډې جوړه الته خودلې و امام ترمذی لیکي دویم جل کې ما راغه د پوجي په دیو شوري باندې ورنه وته په ډیر وخت تیر کې په دی خلو تیر وته په دی خلو باندې ورنه نو شو وخت په کې تیر کې په پوجي تیر وته به په دی خلو باندې ورنه وته په دی خټه کې ګنټه دو ګنټه پاتې شو دغه ورسې به وروته الله دا معجزه ورته کار کړل چې دا ګور حسین وجل زبر پردم نه سره ته غوڅ سره ونه شکل غوڅ کړه بدن را وښه دی ورته په ور باندې وښه زولو دا سره ځان سره راوړلو دار الاماره لا اغیزه کې مختار ابن ابي عبيد الثقفي ناشدي چکه له وکاته نو عبد الله بن زبير شه مسعب بن زبير د مختار دوالو په سره ولېګو سخت جنگ شروع دم د نبی صلی الله علیه وسلم د ترور د زوی زوی دی جنگ چې دې کې شروع شو رب العالمین دی مجاهدون لفتح اور باندې ورکړه او مختار ابن ابي عبيد الثقفي د اثر اوالو دار الاماره کې مسعب بن زبير ناشو چې د اثر اغله راوړو
عبد الملک ابن مروان دیدی مصعب بن زبیر پس کسان راولے گلو جنگ سخت شروع شو پی کدا وشو چې مصعب بن زبیر شهادت هم پکې نصیب شو او نور ملګری هم شهیدان شو اېد سره دار الاماره لراول شابی سے فرمای وې زو سره ناسوم عبد الملک سره ما عبد الملک لوري عبد الملک غو کېرا پدیزه کې قسم په الله زده او عبد الله ابن زیاد او عبد الله ابن زیاد سره ناسوم چې د حسین سره راول د مختار ابن عبید الثقفی سره ناسوم چې د عبد الله ابن زیاد سره راول د مصعب ابن عمر سره زه پدیزه کې ناسوم چې د مختار ابن ابي عبید الثقفی سره راول نن سره ناسوم د مصعب ابن زبیر سره راول هغه ویل هم د شلوي او ودا خو ډیر خطرناک زیاده سپیرو زی چی دیجه نوزو د دار الاماره نه وته په بل طرف باندې فوج تشکیل ورکه چې وس د مکی په طرف باندې کمانډا ورکه چې مکه باندې عملت بریدو کسان ویل مو خدانو شي کولې زکه هغه چې د بیت الله دی الته مسلمانانو شي کې موږ دا کار نشو کوي ډیر شي شي شړې ودا عبد الملک ابن مروان پویدل چې زما د عملګری ذهنن تیار نه دي نو وس پرې کودلې په کار دي کله کله شړې وشي تیار نه دي په زور اور تشکیل کینا اسلامي سیاست دار چې شړې وته تیار نه دي پریدا بل جذباتي شړې وته مخامخ چې هغه دلچسپی بدی کی لري وی ویل وی دل یو تکړه کمانډان پکار دی وڅوک وی حجاج ابن یوسف چې نبی صلی الله علیه وسلم د مبارک ویلو چې دا یو قاتل بی بنی شقیفو کې خطرناک دل اول څلور سره کسان کړو خو په کې دات څلور سره کسان ور کړو ورته ویل چې په مکه باندې ورش مکه باندې چې کله کمانډه ور کړو دی خو نه راغی مکه ګرچا پیر مؤثره کړه په صفه مروه مرده توفونه ودرول من جنیقه او په دې جبل په قبیس مرته ودرول او سخت جنگ شروع شو کعبه بکی یوشتری یوشتہ ما سرم و خلکم تنگ شو سلاړ دی حجاج ابن یوسف سره متحد شول او چې پدیځه کې لاړ غرون لو واته او باز خلک د عبد الله ابن زبیر سره په داخل کې دلته وشي چې دا کعبه کې لويشته او ما سرم کړه خلک کې دیږي تبانو خوراک او ساګم به بندي د 50 کسان په غربانی کې نه ولې توپلا توپچن وېدا هغه وخت کې جدا جدا توپونه ولرګي به ودرول او غټي غټي تیګي به کې خو دې چور خوشي به کړی کورونه مورانه ول دا کوچیم بندول خلک هم خرابول رب العالمین یو معجزه عجب کیفیت کار کی یو تندر د اسمان را خوشو اهل علم فرمایو به دومره کیفیت باندې لکه د خر په اندازه اېدو د 50 کسا چې په کوم ځای کې نه سودا ټول ور باندې رب العالمین وسوځول لیکن دوی به په دې مقام کې چې برت وانه خوش حجاج بن اسد جنگ کمانډانو کسان لوري چې به په ورته شي وې چې جنگ ور باندې تیز کې الله رب العزت یو بل حرکت حالات پر خلکو باندې را وستون وی یو تورتم راغی د عبد الله ابن زبیر ته پر طرف باندې او د دې خلکو په طرف باندې چشپه خوشپره بلکې د اورز مرته تکاش په وګرځول چې داخلي کې برت وني بیت الله لانی تقریب نکي د جمعه قدر له پکار دی حجاج ابن یوسف کسانو لوي لوي ګور د آیات ساتي چې په دې ځای کې دې سړي پاغوي باندې تورتم ورغه په منګم راغی دا د جنگ فطرت ته وي مسله ده دا موږ د بطلان دلیل نه دی او عبد الله ابن زبیر په دې کې جنگ کوي د خپل ملګرو سره دومره زړور او بہادر سړی دی چې ګر چا پیر مکه محاصره ده او دا ځان له ځان سره دی شو کسانو راځي او بیت الله کې دی حاتم کې رب العالمین لمونځ کوي او دی خومتي مرمۍ لګیږي دا تیږي واغې خوم لګیږي د منځو خوشي برابر ده مخکې درسونه کې موږ دا ویلې وال پاسې کول معنا سې کول د رب العالمین سره مینا او د شي تنګي هغه پر اخولو او دا قشنه غیتونه او احادیث ول چې خوشو خوزو برکې راغلي دا خپل منځخره غنل د سلف تاریخ قتل د رب العالمین دعاګان غختل جړغون انداز باندې قرات لو سره اذان کې سوچ ورس بر قیامت اذان کیږي به د رب العالمین مخې له ودرېدل په دې مانځه کې ورس بد الله مخې له ودرېګم الحمدلله په دې کې کیفیت باندې وای چې استاد الله ما بین کې شریک را بعد دغه قرآن کې تدبر کوا رکوع سجده کې به ګوره به تشهود وایا بے زن لو دعاگان یو غواړه لیکن دا مسله کوله مونږ به جاری ساتو دا مسله چې کله شروع شو خپل مونږ جاری ساتي او جنگ هم شروع دی مور لراغه اسماء رضی الله تعالی عنها له اسماء رضی الله عنها له ویل چې دا ابو بکر صدیق لور وا چې موري تشهود په حال باندې ورته کېنس ودا درې مې شګي چې دلته رمضان کې عملی شروع شوه د ذوالقعده پورې دا درې مې شي معاصره ده او دا سخت جنگونه کیږي وملګری سلاړ غرون لو واته اوسه د سره بیعتونه وکړل د عبد الملک ابن مروان د پاره او موږ یو څو محدود کسان پاتې یو څو کو بده مور ورته ویلې ډیر بدر اسنه نه و د نبی صلی الله علیه وسلم کینه و د عائشې زلنه خور وې بچي غوږ کیدا کته چیرته په حق باندې ګوره ای چیرته تسمی ورنه کی ځان په شهید کو ګوره ورنش دومره بدر اخزا او که په حق باندې نه به غاړه ورکو لاس ورته بلاسه کیده به جوړه ده وې دی وخت کې عبد الله ابن زبیر ورته وی چې موري دا حجاج ابن شبد بن ظالم سره د شکل سره شهید کیوي و جنو به په دار کوي ځوړندې ځوړند مینه کی دمر ورته وی یا بونه یا ایس ما بچیا
چیلے چکل حالان چکل چوک بیتی سرمنو باشو که پتبرگوی بانی ماتی گرا ماتی گنو دا آغاز سو چکل شهید شوی کتا چوک زوڑنی کیو کتا چوک ٹوک ٹوک کیو که ار مسئلہ در بانیو که دی پروائی تمسا تا ویمور اسا پا حقیم ویچه تا پا حق بانی نو با جگڑی دا تیار شا وی جنگی پمدیزه که کولو تردی پر نتیجه دارو و تلا چه عبدالله بن زبیر پر سرم و لگیدو او پا نور اندامنو بانده و لگیدو او دا شهید شو دا چه کل شهید شو حجاج بن یوسف دی بسرالا دا سر و نغوز کی دا سر و نغوز کی عبدالملک بن مروان لی ورولی گلو او دا دا تنه مبارکی وی وڑا حجون و علاقه کی عقیزه که تقریبا دیوی جمی پاندازه بانی زوڑندو اسما رضی اللہ بدی خلق لیولی چه دا بچه مالا پری دی رای کئی چې دا دفن کم حجاج بن یوسف ورته نو ورکوله سخت سخت الفاظ یې استعمالول چې ته بز ما سپارش لره چې دا بکې او هغه بکې اخر عبدالملک بن مروان ورته ویلې چې په دې وخت کې اول خور درې سیمې وو کچیر ته بغیر د جنگ نه د تسمی کې خوشوندې ونیسا او کني وې دا چې سید مور لور ورکا وې مور لسی کړه ورکړه نو غسل مور کې جنازې په وکړه او دغه نور سه په هغه حجون علاقه کې امام ځکه به دفنم شو ایدین ادم سره معلومه شو چې کله د مسلمانانو په مابین کې وسړی مړ شو اگر که دا مظلوم شهید ولی نه دل به تاسو غسل ورکوي مگر که چیر در کافر د خونه دا شهید شو وجره شو اغلب غسل نشته ودا پاږی کې شهید شو ایدی جن اور سن حجاج بن یوسف د خپل قوا روانه کړ د مدینه منورې په طرف باندې او آلته شو روانه شو دومره سغ وسناکو وی ویلې د مدینه منورې ټول د عثمان ابن عفان قاتلان دي زدا ټول وجنه دومره خطرناک سړی دی چې تقریبا په دې ټولو جګړو کې یو لک چلیر سره کسان دی وشل او پخپل لاس دا وجلی انس بن مالک پسیم کش کو حسن بصری پسیم کش کو ان شاء الله دین امور سره سید بن جبیر واقع به ذکر کو چاغه کم کیفیت بن شي شوی اغه بس شهید انس بن مالک رب العالمین ته وساتل عبد الملک له به خطر ورغه چې سړی ما پاسه بی اغه سخت خطاب دل استعمال کی چې ګور انس بن مالک سره کار ملره دا محمد رسول الله خادم دی او دل دعاګانی کړی دی بلکې د سره مشورې کوا خو په دې مقام کې چې چاله به طبیعت وران شو ایسته هغه به وژلو قاتل ده یو لوی خطرناک قاتل او ادب به د قران کریم څومره کو وې تاسو سوره بقره له سوره بقره مو وای وې زکه دا یو قسم ته به د بیغونې ده بلکې د شوې سوره التي تذكروا فيها البقره او د قران کریم دا زور وزیر دیم په خپل کول په دې کیفیت باندې دا جوړو عبد الله بن زبیر په خپل عمر کې واجب کار دا کړي اسود ابن یزید چې دا عائشه رضی الله عنها شاګردو عائشه ابن زبیر شپ خور ترور وا زکه د اسماء رضی الله عنها عائشه او اسماء د دوړه خويندې وي او د ابوبکر صدیق لوري نه وي نو ورته وی ولې دي اسود ابن یزید لا شیا اسود ابن یزید ته د عائشه رضی الله عنها اسماء د ترور شاګرد دی د نبی کریم علیه الصلاه والسلام نه کوم حدیث اوریدلې د کعبه مبارکي وی او وی سره اوریدلې وی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلې کزما دا قوم چرته نیوی ایمان والا نوی نو ما دا کعبه ورانه ولا په اق شکل می جوړول چې کوم ابراهیم علیه الصلاه والسلام جوړ کړی دا هغه څنګه دو دروازې می جوړول هغه کته چې په دیو دروازه خلک نه نوځي دنه پکې مونږ کې پرې بل تر باندې وځي او بر چته مو پټ نو خو کزنن دا کار وکم خلک بده شو چې پرون پیغمبر شونه دا کعبه را ورانه کړه امام بخاری رحمت الله علیه فرمایي چې بعضی مسائل د بعضی مصلحت وجنه پاتې کیږي خو ګره چې استحبابي خبره د شنه چې د عقیدی خبره ده یا یو مهم عمل لري او ته د پردي چیر دا پر خپل کار دی وجه دار کده عمل چرته زموږ شروع کو جنجال ته جوړ نشي نه استحبابي مسلې په دې مقام کې ته پر خپل کې نو څو مانعات نشه کو ضروري خبره ده خلک سره ناشنا دي یا خبره ده عقیدی ده هغه به پردي نه بلکې هغه باندې بزام پوي هغه به خلک له راوړند کې تر شو دور باندې پويش ودا کار ماونه کې نو عبد الله بن زبیر هغه کار وکي ملګرو لوي کعبه ورانو څنګه ورانه ویځي جوړم په دې کیفیت باندې شیدا حاتم پکې داخلو پوخاو مشرکانو چې دا دروازې چې غړنلې دا جوړ کړې وسه خپل جداد یې غړلو او د باندې نه حاتم تی بار پاتې دی دغه وجه دا ده چې دوی وخت کې دوسر چندن او حلاله تر څو پوری بده باندې موږ حرامې پېښې ونه لګو ملګری ودا خو موږ نه کور ابن زبیر شه وېزو دې کار لا تیارې پاس کله ور وخت د کعبې دی سرلا دیوتی ګره الله ریکړه ملګرو لې ورکړه بل تی ګره الله ریکړه ملګرو ورکړه ګر چا پېرتی ملګری ولاړو هغه ویل شو عذاب رانیش دورتو وېس دا کعبه په دینه باندې نورانم چې بيجه تي کوم زي تعمیر کوم خو چې دودري تي ګلره کړې تي په پدې وخت کې عذاب رانه غو ټول ملګری رانه شې وې وتی کې خصا ډیر په عزت باندې د کعبه دا ټول پاس دیول نه لری کړه هغه ملګری فرمای راوي وې قسم په الله چې کله بیت الله لور ور دی بیخ لور ور شیدو دومره سپینې سپینې تي کې پرتې وې تا به دا ګمان کوله کده خو دا کوب کمې تي چې ابراهيم عليه السلام باندې مبارک الله سونه خودلې وي په ما کې نور څه به په ما کې نتیجه باندې را جوړ کړه چکله کعبه جوړ کړ تنیم مر اخر لړ دغه جن د عمرې نیت مو کی دا اوس خلک زی تنیم نه مسجد عائشه جوړته ویل شي دغه جن د عمرې تړي وکي دا څه خبره ده چې داخله کی افضل کار نه دی
عائشہ رضی اللہ عنہا کڑے پدی وجہ بانی چاغی بانی مرض راغلی او عبداللہ بن زبیر دا کار کڑے بل ای چوک دا چا دا کار نه دے کڑے دا سرو نبی خری کم کڑی خل برا روانی و عمرہ می مکڑو بل عمرہ می مکڑو بل بس اولنی عمرہ دا ما بانی کافی دا ابن زبیر سے دوم را عابدو وی اورس سے سیلاب راغے بیت اللہ بالکل بری سیلاب کے دنہ نش خلق نہ رات نہ طواف لا وی ابن زبیر سے تو پدی وبو کی راو دنگل او بیت اللہ نے طواف کولو چاته پختنه وکړه چې ابن زبیر دا ولی وی اسی ناچ دا بیت الله غره په دی وخت کې بے طواف پاتې نشي وی دا طواف باندې کې فد معنی کولو کولو عبد الملک ابن مروان دی او دا قشان حجاج دی ویلې وی دا کم بیت الله چې جوړ کړی دی په دی کې فد دا مونږ رانو اې دی یادګار مون ختمو بچانو کې دا عادت چې هغه پر دی یادګارونه ختمې مړ وې دا پلاني باشه یادګار دی زید چې جوړو وی نتیجه دار وته چې دا اوس کم کیفیت باندې جوړې پم دی کیفیت برته جوړا کړه مسلم کی روایت عبد الملک بن مروان لچ ویلی آشنا عبد الله بن زبیر شدا کار کړی دا خپل شخصی رائے نه و بلکې دا محمد رسول الله ورته ویلی علیه الصلاۃ والسلام هغه شرمان کړ وغه پوره کړ یره به کمال دا حدیث رسیدلې وې نو ما ودا نو رانه ول پمدی کیفیت باندې پر خدا منصور شکر بادشاہ شو هغه ویځي بده شي برته جوړو ما امام مالک رحمۃ اللہ علیہ ورته دا چټو کې ولوبیم شروع کړی د کعبه باندې یو بادشاہ رانه وی بل بادشاہ جوړو یو رانه وی بل جوړو دا خو کعبه عظمت تاسو خلقو دی خلقو جوړو نبی سو پرې د پمدی کیفیت پرې دا چې په داخل د کعبه کې مون سنت طریقه را پدې حاتم کې به خلق ودریږي وس خرچ چاله څو داسې نه ور کوي خالد بادشاہ شکل راغې سعودي کې هغه د سترو دروازه په کې ولا غوالا منځ کې چې کوم استری وایې ته لري کړي پات چر هغه ورته اچھا تم لنټری کې پدې کیفیت باندې مسله راغله په دا کعبه چا جوړ کړي دا دوی اختلافي مسله ولا مولي کړي چا ویل چې دې بنیاد اول ملائکو کړي لري او بیت المقدس هم ورسره ملائکو جوړ کړي چلوي کال ورسره حدیث مشکات کې راځي دویم قول علماء دا ذکر کړی چې دا آدم علیه السلام جوړ کړی دا دغه نو ورسره به سلوي کاله په خپل لاس باندې بیت المقدس هم جوړ کړی یا مقدس دریم قول علماء دا ذکر کړی چې نه دا آدم علیه السلام جوړ کړا هغه د آدم علیه السلام یو بچی به سلوي کاله ورسره جوړ کړا شیخ الاسلام ابن کثیر رحمه الله او نواب صدیق حسن خان فتح البیان کی او امام جمال الدین قاسمی د خپل تفسیر کې لس اقوال دي کې ذکر کړی چې دا چا جوړ کړی دا راجی قول دا دی چې د کعبې اولنې بنیا سیدنا و امامنا ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام جوړ کړی دی دغه مخکې چې دا څومره روایت راغلی پای علماء کلام کړي نو سوال داري چې ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام دا جوړ کړا به دلته تاریخ کې دا راځي چې د دې بیت المقدس بنیا چې دا هغه اسماعیل خود لې سلیمان علیه السلام خود لې د ابراهیم علیه السلام او د سلیمان علیه السلام په مابین کې تقریبا زر کاله مسافره او صحیح حدیث د مشکات کړي چې زر کاله شیخنا و امامنا شیخ الاسلام ابن قیم زاد المعاد کلی کی چې اصل کې ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام دا کعبه جوړ کړه سلوی کال ورسه به یعقوب علیه الصلاۃ والسلام هغه بیت المقدس جوړ کړي زر کال ورسه به سلیمان علیه السلام راغی دغه تجدید وکړي د ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام نو ورسه به بنی جرهم دغه نو ورسه به اعمال قو دغه نو ورسه به قریش جوړ کړه غلوی صادر شو پیغمبر علیه السلام شو کې هغه کی خدا او په دې کیفیت باندې به مسله رااله به په دې ټوله دنیا باندې حکومت چرغه د عبدالملک ابن مروان راغی عبد الملک بن مروان نبی ورسره هغه څلور زامن را لاله به بنو امیہ ختمېدل عباسیان شروع کېدل به خلافت عثماني د ټولو بار کې ان شاء الله د شجماري جماري خبره ذکر کو تر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بلکې دغه نه را پدې خو چې دا کوم علما تیر شوی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ شیخ الاسلام ابن قیم رحمۃ اللہ محمد بن عبد الوهاب رحمۃ اللہ د امت مسلمه چې دا څومره ولې نور دي چې چا په بار کې څه شبهات خلکو پیدا کړي دغه لړ کولو لپاره دا به ان شاء الله ذکر کیږي او بیانېږي به یو مهم اعلان غدا چې نن زموږ په دار العلوم تعلیم القرآن او سنت کې د سیرت دوره د لسر زو پاندازا وای چې تقریبا 8 بجې باغه شروع کیږي او په 9 بجې باندې باغه خلاصيږي یو ګنټه لسر زین لساته شو اذنانو د پاره منت تنظیم شته د نارنو د پاره منت تنظیم شته نو درب العالمین درزاره پر او د محمد رسول الله د محبت د اظهار د پاره پکاره چې بده کې خپلم برخوالو کوم ملګری چې هغه به لر زین راځي خپلوان چې خوږي د غوستر په ټلیفون باندې خبرو کی دویمه که د دنیا دا کفار يهود دي کنه سوارا دي کده غو ملګری دي کده څومره د اسلام بے عزتی نه وغواړي د قران بے عزتی لکه دا قران کریم کرم العالمین پر باندې تشریح کړي افغان چې داخله به د قران بے عزتی کوي د رسول الله بے عزتی کوي د صحابه بے عزتی کوي لیکن په دې باندې د دې دین سیموار او حافظ هغه څوک دي الله رب العزت دي دی خلکو دی فرانسوین او وغیرہ دی هغه سره څومره متحدین دي د نبی صلی الله علیه وسلم د بی عزتی چکړی دا کارتون پر شکل یې ببل باندې رب العالمین دې سزا دی خلکو لور کې دی ملګرو لکه څنګه چې عادل اوسمو دی لور کړی دا الله رب دې چې تندرون راوي لکه څنګه چې د حجاج پر 50 کسانو باندې کم تندر دا خر په شکل باندې راغو دا ټول تبو برباد او ذل رسوا کړه کدی څومره ذکر کې چې دا رقم سړی دا رقم سړی دی ولفظ ما شهید به الاعداء محمد رسول الله هغه انسان چې قران کریم کې رب العالمین دا توصیف کړی دی عائشہ رضی الله عنها چې ویلې
وی در رسول الله اخلاق سری وی قرآن طول داغ اخلاق دوم روچت انسان د دې يهودي مولاد هغه د لیکر کې لاټ نکالي سل صحتمن انسانانه ذکر کړي په دې ټولو کې د ټولو نه مخکې نومي د امامنا و سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لیکلي دوی په خپل اقرارم کوي لیکن د مسلمانانو د خپل د پاره او د خپل کفر د زیاتوال د پاره د اسباب دوی برابرۍ کو دوی څومره غلط شکلونه هر رقم دا شوینه جوړ را جوړ کی په دې باندې د نبی صلی الله عليه وسلم شخصیت د ظریف اندازمه نقصان ورونه رسیږي وجدا صحابه ورته هم دسی ویلي فدا کا بي و امي زمون مور پلار د سنه قرباني یو صحابي ورته دسی وای کالشمس فيك بذ السماء وزوها يغشى البلاد مشارقا ومغاربا ما احسن منك لم تر قط عيني ما اجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء يا رسول الله وتخذ شيء لك انور بل كده نور نمزيتي مشرق ومغرب طول وبرقول دمر حسين چې ماستر ګستاغونه سړین دی دی او دمر حسين چې مرده شي بچین درا وړه دار کتا چې زام په خپل جوړ کړي ابل بوي ویلي وفينا رسول الله يتلو كتابه اذن شق ما رفو من الفجر ساطع ارانا الهدى بعد العمى فقلوبنا به موقنه انما قال واقع يبيت وجافي جنبه عن فراشه اذ استشغلت بالمشركين المزاج ومن كرب العالمين دسي امام رالي قال محمد صلى الله عليه وسلم چټول اش رب العالمين نو لای تاسو مشنه بسترو کې پراتی خوبه رسول الله نه چا پختنه وکړه وکستا په ځبه نشته محمد صلى الله عليه وسلم تاره خو کنه لوي دات سوي زده هغه پخپا کې اغزه ماتوار امن شم برداشت کوله زده کب کب شما او بیا غشرونه ویلي فلست ابالي هنا اقتل مسلما على اي شق كان لله يا في الله مسرعي وذلك في ذات الاله وان يشاء يبارك في اوصال شلم ممزعي ود دين مبارك چې موږ ټوټي ټوټي شو هیڅ پروا یې موږ نه لرو قیامت کې رب العالمین څنګه دا فرزي راټول کې خپل ځان لبي ودري دا عبد الله بن عمر بارك راځي عبد الله بن عباس بارك چې کله رسول الله وفات شو دوی به عرش په خوب کې لیدو څو چې تاسو زه ته مینه ساتي په خوب کې ګوري خالد بن ولید به عرش په دې کې شي کولې د خپل بچیانو لپاره او تر دې پورې چې په وحد کې طلحه بن عبد الله ورته شي ویل چې فداك ابي و امي زما مور پلار ته قربان يا رسول الله سر بجي گاوا ابو دجان اور منی ودی ځان راټول کې دی خوش بمبار ور باندې شروع شو لګی دو فسوار جلده قجلد القنفز تا به دا ګمان کو لکه څنګه چې د دې شکوندا څرمندا زمون مال عزت ناموس دا ټول د محمد رسول الله قربان دی کدا خلک څومره د ګستاخی کې یاد قران ګستاخی کې یاد صحابه رب العالمین دې خلکو له سنگینه سزا ورکي لیکن دغه مظاهری چې وشو شړې وغاړي دین د اسلام دا تربیت موږ لړه کینا په دې وجه باندې چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وي اخر وخت کې جهاد هغه بازار کې دا چې مغه شي خودسي به وایو چې من کمزوري اوس موږ کوم کنه د رب العالمین وکي او په دې ټوله دنیا د الله اسلامي خلافت راولي چې د دې بدمعاشانو د نبی صلی الله علیه وسلم او د قران او د صحابه او به هغه انتقامونه والی الله